دا چې دی دا ګاډري باغ دی هغه چې جی انور هغه د جوی بو پښته پښتیا باغونه دي دا چې دا باغ مثال دا پیدا ده چې د انګور ورجې ورسچې نه باران ډیر دغه اوس چر کال چې باران اوس د پښتیا باغونه چې د ګرد انګور راسته دا چې دا ورجې هغه بو چې باران پروس هغه راتویر او بیا انګورم دا ښه پاکي په وخت کې مثال پارک ناراضي سر پی دا توران دا توران انګورجه دا توران بیا ژر سیر د نورو در دا کشمش در دا ایته و ژر پخیر واشه چې کشه شمیا واکه چې خاري په وخی مصرف په وځ د افغانستان زریات پات دی کنی چې وس انسانان یې پارسه پوجي او می په خاري غشتلې دي په دغه ځای کې پاته راغلي چې خوران دس دخوا د جیب دخوا پاته دي زمینونه شته اوبه نشته وچکالي ده چې یو کال وصول واخلي دوه کاله بعد بیا پس انګور سوي دي ښه انګور سوي دي داسې انګور سوي دي چې اوس مثال درته نرده بلګوی انګور ډېر دي سږ کال که خدای وساتله کې مرض مرض نه وکوي ورځ څو دی آپاتس پر اپریشن نور خوندور دی.